بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستانو ہر حاغ سوک ڈیر خوش قسمت دے سوک چدا ویڈیو پدی وقت کی گوری. دا دو بدر میدان دے ادا و سرا دو بدر مسجد دے جماعت دے چد کم جماعت نم دے مسجد عریش. دا مخامخ میدان تاس تخکاری او دیسر آخوا میدان دے اغد و کفارو دے. تا صبح حق حیران پریشان شئی. دا مسجد دے مسجد مبارک دے مسجد عریش دا بتم انشاءاللہ خیمہ خود دین اروان دے زتا استا داد مومنانو دا صحاب و کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین زائے دے دیت رب تا مسلمانان اولادو دل تا جنگی دل بلکل خکل مزیدار دیتا کہ چولاڑی زوات تلیم اللہ جلی شانو تا سوات بار بار بوزی دل تا چولاڑی سړی ته سکون ملاو شي ډیر زیات خوشاله شي او ډیر زیات خوند کوي. ورسره په نسبت د دې کته دلته کفار ولاړو وګورئ وته څنګه شاړ باړ پروت دی. زما ظلم نه غواړي چې زه کته ورشم خو دوباره نه ویډیو جوړوم. نو زما عزتمندو اوس هم هغه وخت چې څنګه کفار پلیتو څنګه کفار زړونه ناپاکو او زړونه ویرانو دک کشان چې کوم ځای کې جنګېدل نو اک ویران پروت دی. دا وګوره څنګه بابرکت ځای دی او سره جومات هم خوا کې جوړ دی. او د کفارو ځای ته وګوره تنو ته وګوره د کجوري ماتې دي کورډې دي او عجیبه غونده کې چې کوم دی نو حالات دی دلته تاسو کتی شئ. نو زما عزتمندو دا ټول مخامخ چې کوم ځای راځي هغه کفارو دی او دا ځای ټول دلته مسلمانانو لاړو. مسلمان به د قیامت پر قیامت ورځې پورې خاد آباد او خوشحالۍ او کافر با دلتم ذلیلا او رسوائی او پاغ جیان کے بم ذلیلا او رسوائی. زما عزتمندو جماعت تلغوند کے دن نزو دا مسجد عریش تے دیس را بالکل جخت تے صحیح شو دلتا تختی دام پڑاو کئی مسجد عریش شو او دے کے دن دم چی کم دنو تاسو بوزم ما پکے یو سو رکات نفلم کڑو اللہ جلی شانو تاسو بوزی او تاسو دی اللہ جلی شانو بار بار دا غزائی زیارت را نصیب کی. دلتا هر یو نظام ډیر مزیدار دی او ډیر چې کم در خوان کوي سړی وای بس چې دغلته نه په مرګ راتلی او دغه شان نه راتلی. ډیر ښایسته نظام دی. بس دا د صحابه کرامو او محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ځایونو ته راغلي دي موزونه کړي دي او په دې مبارک قدمونه دې ځایونو کې ایښي دي. نو هغه خوش قسمته بی چې چا قدم د محبوب رسول الله وسلم قدم د پاس راغی. ښا دا د بدر شهدا دي دا میدان چې تاسو تخکاری او دا کمې ګټې تخکاری. نو دلته لکه قبرونه جوړړی دي خو هغې چې کم شهیدان شوي وو نو هغې دلته دفن کړو او هغې د پاسه ګټې ایښې دي. نو الله جل شانهو دې موږ بار بار د دې ځای زیارت کول توفیق راکړي او تاسو له دې الله جل شانهو توفیق درکړي. د لوی الله په نوم سپارم. دا الله په امان.